السلام علیکم منګرو یو زلی بیا زما کلی کو کنان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې وی الله غوړو قدیم کاجی کوم نه یا خپل مرحوم شاه خان پتی سره موجود یو جنازه را له حاجی خان محمد محل نه مورخیل کو کنان کوم چې په انګلند کې په حق رسیدل او د هغه اوس دغه 3 بجې جنازه را خلک دغه راووت بس موږ جنازې کوری چی یو بس الله پاک دی وبښي تاسو مور ته مغفرت دی پوره دعا کوي چې الله دی وبښي الله دی ورته په جنت الفردوس کې ځای ورکړي دغه دی نن ډیډ باډی چې کوم نن کدي تر ورسیده تاسو کتل شی اوس بدل د کې جنازه کیږي د خیر سره خلک ډیر زیات راغلي وعلیکم السلام سوي څنګه خیر ها مناله هر مې مرغله هر مې نن په 3 بجې دغه د اوس به جنازه کیږي دی خیر سره حاجی خان بالکل بالکل خیر سند مو ته خدا باندې نه وي د زور مو ته خو قسم په خدا سره دا خو ما سګه سوسته دي څنګه هر مو ته په دې ځواز نه دي نه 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 دي مهرباني چې دا لري خالي یو ګوري کنه وای ګوره ورور ته نه مده بس به سره غلطه کیو ته نوستي وي شو کنه نو مې یار سمه او کنه بابا دا مې وتره غلې کوته سين وتره غلې نپریچ دو مشرونی وګوري اول زه دا وکوي وراله میر پلاک پروسی یا مخه وګوره کسب ها خیر خیر خو رس خو سی جو غش نه من دښتا وته انا کی دا غش خیر
اخو عمر انت تم شتنو شتا او سن علي روسيا غري كور كي بو غرو اجي جد اخو عمر انت تم شتا خشيدا يا باش بار اخو عمر انت شتا خو شتا تم شتا غري انت غري سيو لا لا ما تو باتو هذا من باسو خشيدي كسون خشيدي تريا تيم شتا انا قدام روانا ما ها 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 تيم شتا ها تيم شتا تيم شتا شتا كذا مش طاطا هذا روبو راس خير غلي طول وسط شتا هذا زمانا و تو غدا غصوت تو غرا كورد هذا منيش هذا من غديخي ها لا والله خير تيم شتاده ليس خبرنا تيم شتاده انا تيم ما غاشي تيم شتاده خير تيم شتاده خير شو كده روسي غوري ودي مغفرت دوا كده روش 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 روح هلا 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 دور تكبي حاجی بس داجی کوم نه نو مو یا حاجی خان محمد محله نمور خل کوټی ګران پونچی په انګلند کې په هاک رسیدلو هغه ډډ بوډی نن کلی تر ورسیده کوټی ګران ته او اوسې په درې بجې دغه د جنازاره الله دې وبښي تاسو مرده دا وکړي مغفرت او نن د بودریز د 31 جنوري 2018 دا تاریخ ته په درې بجې چې کوم دی اوس جنازه بدو کیږي بس اللہ دیو بشی ان شاء اللہ پہ جنازہ کی بھی ہم شرکات کو اخبل ریکارڈنگ ببل چاہتا موبائل بھی رکھوں شہر کی توستا کوریجو کی تقریباً 15 منٹ رٹھے موسم شتا دے جنازے کی تو دری بجے وہ داری جنازہ دے خیر اثر ریچی بس ان شاء اللہ اس میں جنازہ کی شرکت کو وہ مو چکم دے نوبل رپورٹر شعیب زمان چکم دے اب تو اس ریکارڈنگ کئی دی خیر تھا جنازہ بھی ریکارڈ کئی ہم یہ خپل جنازے کی ودا کیمرے تا گتا ہونے میں سن کی خان دخ کا ایمبل کی ہوتا Thank you.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Pardon number? او بالکل بس دا غلی جی تاسو جنازه وکړه ای مو په پیج اډه زما کلی کوډ لیکنن یوټیوب چینل باندې ان شاء الله اوس مو په پارت 1 کلیپ کې مو پیل چې کوم د جنازه ریکارډ کوو بیا په پارت 2 کلیپ کې د مقبره نه مثال مو تاسو ته کوریج کوو او بصوري خیر خیر ما صحیح خیر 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 مارون شید هرم توریکا مالا گیر وی له دې مقبره ته څو غره کسه وی نه ستیدې ډوره مو کازه د سپورو د مسالم چې څو ویني د پروګرام کول د دې د مسالم سپیشلی رضوان ابراهيم قاسم بن حمزه رضوان ابراهيم تاسين قاسم قاسم او حمزه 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 ته ایمو یې در باندې ډېر د مسالمونه ان شاء الله مونږ بیا چې کوم د بل مو ابو د تل ری په څو ته مو رضوان ها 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 ډېر مهرباني ایمو یې در باندې د سپیشلی د مسالم رضوان ته او بس مو یو اوس مقبرې ته سودي خیر اخلم او تاسو ته بهلته نه کوری چې دا چې سورو سا او نن چې کوم دی نو مو یا به اوس د خیر سره مسجد ته مو مو بایک ما روانو نن مو یا په ریکشا کې د خیر سره سو مو یا په کلي کې چې کوم دی نو فضل چې کوم دی کومه سي فضل جی کوم نن فضل ریکشا خستی د دې نه مخکې کلیپ کې مو دی ریکشی کلیپ ریکارډ کړو غواړم دوست دا دوست یو ورته دوست دو سوپته دوست یې چې مو ته راځم دوست یې هغه دې مسجد دی سجید دی کا ها ها وای ها ای میا دوست اوس به مو یو د خیر سره پارت 2 کلیپ کې بیا زیری جو دغه مو یو ریکشا د خیر سره دی فضل او پدې کې اوس مو یو دغه دیس اجازت غواړو الله حافظ الله پامون پر ټوکلیپ سره بیا رسوس.